مسنون دعاګانی او مسنون ذکرونه کوم چې د ماخام په وخت کې پکاري او په حدیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعمال او افعال کې دا غي ذکر په کثرت سره راغلی دی. نو د سحر حصہ مونږ کافی حد پورې ویل اوس د ماخام په وخت کې چې کوم اعمال او اذکار په روایاتو د حدیث کې راغلي دي د هغې بس حصه وایو انشاءالله. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سحر مونځ نه وروسته یا د سحر په وخت کې او د ماخام مانځه نه وروسته یا د ماخام مانځه نه بعد په دې وخت کې بعضې اذکار او دعاګانې داسې دي چې هغه هر مانځه پسې راغلي وي لکه آیت الکرسی اخیر سورتونه د سید فاطمه الزهرا رضی الله عنها تسبیحات او بعضې داسې دي چې هغه سحر مانځه پسې راغلي دي او ماخام مونځ پسې راغلي خصوصا د دوو مونځونو نه بعد راغلي. زمونږ دې ناسته کې په دې مجلس کې د هغه ذکرونو خصوصي طور سره بیان دی کوم چې د دواړو مونځونو نه بعد دي ماخام او سحر. په دې وجه په دې کې به باید کې تکرار وي چې هغه صرف د یاداش په توری پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم بنده د سحر د مانځه نه وروسته او د ماخام د مانځه نه وروسته وواري دا ذکر وکړي اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار وزن دا کلمات او دا الفاظ اولولی دا سړی به الله جل جلاله د جهنم د اور نه محفوظ ساتي. اللهم اجرنی من النار مختصر جمله ده، معنی دا یا الله ما د اور د جهنم نه وساتي. اللهم اجرنی من النار اے الله ما بچ کی د اور د جهنم نه. نو دا به وزلوي ماخام پسې متصل او سحر پسې اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار. بس همدغه ټکي نور پکې د ځان نه اضافي نشته دی. بعضې خلک دلته کې په آخره کې یا مجیرو یا مجیرو وی دا د حدیث حصه نه ده، بس اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار وزل با د ماخام فرض پسې متصل وی. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د ماخام مانځه پسې دا دعا هم کړې ده او دا د سحر مونځ پسې هم کړې ده، اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبة الدین وقهر الرجال. عالمان فرمایي کوم انسان چې د ماخام مانځه پسې یو ځل دا کلمات وایي نو دا انسان به الله د غټو غمونو نه ساتي، داسې غمونه چې د مفلج کی ملا ولا ماته کی. نور خو دنیا د غمونو کور دی، بعضې سیزونه غم نه وي مونږ ورته غم وایو، مونږ ته غم جوړ کړی وی شوې. د هغې یو عام سیسټم وي دنیا کې نارمل طریقه باندې، خو مونږ ډېر غټ کو لوی کو لوی شی ته جوړ کړو او دکه د زنانه غوندې دا سړی بیا داسې کارونه خبرې او داسې نظریې وي چې هغه سړي ته ډېره لویه مسله جوړه شي. نو دې وجې نه
دا بندہ با اللہ دا غمون و نساتی او دا رنگی دا قرض دا غلبی نبی محفوظ ساتی او دا ظالمان و تسلط نبی محفوظ ساتی سونا مختصر جملہ دا سمرہ کوالات پکیلی اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن و اعوذ بک من العجز والکسل و اعوذ بک من الجبن والبخل و اعوذ بک من غلبت الدین و قہر الرجال سنن ابو داود کی حدیث تھی دارنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدا ما خام منزن رستا مخ کی دا پاسی دلونا او مخ کی دا دین چخبی مبارکی بدلی کی دا ناستی کیفیت بدل کی لس بیرے ویدا کلمات وی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير دا دير مبارك عمل لي سار منز بس امراغ لي دا غشان دا ماخام بس امراغ لي دا ماخام دا سنت نمخ کی بدا کی دا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير د دې خصوصي طور سره دا ذکر راځي من قبل ان يسني رجليه مخکې دې نه چې ناستې کیفیت بدل کی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرض پسې متصل وي اصل کې احادیث کې چې کوم ذکرونه راغلي دي نو د هغه باره کې دا عالمان و فقہا و دا امت دو رائی دی یو رائی دا بعضی عالمان و دادا چی دا بفرض و پسی متصل ویلے کی او سنت و نمخ کی بویلے کی او دیر عالمان و فقہا دا وی او دا احتیاطم دے غرق ولم دے چی کم اگد ذکرو ندی اگدی دو آگانی دی نو دا با دا فرض و دا نفل و پمینس کی نوے فرض پسی باید چی سڑے فوراً سنتو کی لیکن سنتو تاکیر دیر را گلے خلیکن دا سمنا چی یو طرف تا سلام سر خولے شی او بل طرف تا سر خولے شی بیا سڑے فوری پاسی دا سمنا کی ترمیز شریف کی حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی یو صحابی منزو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر جخ ولاڑو آغا بندہ چسنگا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سر دماندن فارغ شو نو فوراً ادری دو سنتو تا نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ وطبدی اگبان دی زورو کا او کینو وطیو فرمال اجلس فینو لن یحلکا الكتابین من قبلنا إلا أنه لم يكن بين صلواتهم فصبر كينا لك صبر زمون نمخ کی کتابون والا يهود نسوارا بدي هلاك شو چی ده اغي پو منزنو کی فاصله و فرق نو دا الله حکم فرض دی پورا که اس سنت ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نو دلی دوارو منزنو پو مرتبہ کم فرق دی فرض فرض دی او سنت سنت تی نو دا دی پا ادائیگے کے لگا فاصلہ پیدا کر دا خبر جی پیغمبر علیہ السلام موری دل نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ تیو فرمل اصحاب اللہ بکا یبن الخطاب اے دا خطاب سے ابزویا تو اللہ پاک حق تاو رسولی دا خبر جی ٹکڑی دا بل طرف تا دا احادیث پا زخیرہ کی دا سی راغلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عجلوا بالرکعتین بعد المغرب فإنهما ترفعان مع المکتوبہ ما خام پسی جتا سکم دورکات سنت کوئی پا دی باندی تادی کوئی دا تادی سر کوئی ذکر داد دی فرض سر یوزے خیجو لے کی گی معلمان فرمائی فقہاء کرام چھے مختصر ذکر بگاری فرض و پسی آغاز فرض و پسی چھے کمو پسی سنتی لکہ ما خام ما سپخین او ما سخوتن
د دې دوانو منځونو پسې اذکار دعاګانې په سنتو کې په احادیثو کې راغلي ولیکن اوږدې وظیفې دعاګانې امنه کې بلکې سنت مخکې دي مختصر دعا به وشي مختصر ذکر به وشي او بس بیا به سنت ادا کی دا هم د دې دور عالمانو ذکر کړی دي چې زمونږ په دې دور کې اوس وخت کې په جمعات کې سنتو کې ثواب زیات دی. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زندگی چې وګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت په کور کې کړی جمعات کې کړی دا ټکه مو سره وایي وایي کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر سنت په کور کې کړی خو په جمعات کې کړی سنن ابن ماجه کې او نور احادیث کتابونو کې روایت ده صحابي وایي چې پیغمبر علیه السلام به د سحر په سنتو کې او د ماخام په سنتو کې دا سی قرات کول چې اول رکعت کې به قول یا ایه الکافرون وی او دیم کې به قول هو الله احد وی نو د ماخام د سنتو چې د صحابي ته دا پته لګي نو دا واضح ده چې د ماخام سنت په مسجد کې کړی دی. محدثین دا روایت ذکر کړی چې یو صحابي مبارک فرمایي چې د تیر شو نزیات پیغمبر علیہ السلام ما پتی دی دلے دے دیرش کرتو نزیاد چی دا سحر پا سنتو دا ماخام پا سنتو کی دا قیرت کردے دے دا پتا دا تسنگ لگ دے یا پیغمبر علیہ السلام بس سنتو لکور تلاڑو صحابہ بس کور تلاڑو سوک جماعت کی پا دیشو پیغمبر علیہ السلام اغید دا نہیں جی جماعت کی بس سنت نکوئی او خامحاوے کور تلاڑو پوئیگی کرنا پوئیگی دا دین یو نقصان جوڑ شو پا دی زمانہ کی سنت دیر اہم دی سنت موقع انہوں سے باقوار سڑے مفتی دی دا سنت موقع دو احتمام ختم شو اسی ناس تی دا گوت موتی آڑای سنت نکی موقع سنت نکی دی اٹھلو کی پا دی دعوتون کی منگ گورو وقت بڑی ری فرض بہو کی سنت نکی او پتا سی شو شا شکل گی کئی چی دا ڈوڑ دیر خکار کئی نوز بیلا اسی خواب بیغم آناستی ہو بلکہ زان منصوب کئی علم و حدیث تا سنت تا دا سی انداز ماننی کئی دا دیر سخت غلط خبر پیغمبر علیہ السلام سنت اکثر پکور کی گڑی دیو ممتم دا حکم دی چې تاسو د خپل منځ سره کور کې وګرځوي د سره برکتونه راشي کور نه دیره مو جوړو په دیره کې سجدي نشته خو د دې نه مطلب نه دی چې مسجد کې د سنت مکروه شي یا د منع شي یعنی موږ مکمل طور پر یو بلکې داسې دی وشي چې کله کور کې کله مسجد کې او که روزانه دی وخت کې مکمل په مسجد کې اختیار کړی شي نو فائدہ ده دا غي څه فائدہ ده دو وجی دی پیغمبر علیه السلام سنت په کور کې کړی دی خو نبی علیه السلام د سنت او فرض مېز کې بل عمل نه دی کړی مونږ چې کور ته روان شو سنت د پاره لار کې خبرې هم کوو خوراک هم کوو اسکا کم کوو دا شی اوس د سنت نه خلاف ده دی یو نکتی تا دی خیال لے او بل طرف تا سورا نقصانات جوش فقہاوئی چی چا دو سنتو دو فرض و منز کی خوراکو کو یہ سکاکو کو یہ فضل خبری اکڑلی دی یو رای دو فقہاو دادا چی دی سڑی سنت دو سنتو نقضا شو دا شیخ ابن الحمام فتح القدیر کی گئی وی دو سنت اون شو لیکن من حیث الدلیل قوی دانا چی سنتی وشو و دو سنتو نخلاف وشو او دو سنتو ثواب کم شو لو اکلاو شربا او تکلم بکلام کثیر لا تبتلو بل ینقص ثوابها که خوراکی او که سکاکی او که دیر خبری اکڑلی دنیاوی نو سنتی نباتی دیگی خو ثواب کم شو
او مونږ تاسو دې باندې کنټرول نشو کول چې ته سنت کور ته وړې او بلار زما په خوا تیر شي په ما سلام ونکي نو زما به تا سره بیا ډزې شروع شي. حالانکه دې ته نه ګورم چې دا بس مسئله ضرورت ډېر خلک تلاوت کوي مونږ پہ سلام واچو چې سلام وانړي بیا خفګانی ادې ته نه ګورو چې دا خپل کار دی ذکر دی تعلیم دی تدریس شروع دی دلته سلام نشته کار ما غلط کړی. بله خبره دی کې دا ده چې بزرګانو صحابه کرامو تابعینو د امت اکابرو یقینا چې اکثرو به سنت په کور کې کول فرض بیا جومات کې کول نو د هغې نه نوې نسل چې کله راغې د هغې په معاشره کې د سنتو اهتمام ختم شو نو فرض وکړي بیا سنت نه کوي اوزګاري نه کور کې کوي نه جومات کې کوي. دی وجه نه امام العصر حضرت اقدس علامہ محمد نورشاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فیض الباری شرح بخاری کی نکلی جو سنت تھی اس دی وقت کی جماعت کی ہوشی. حکیم الامت مولانا محمد اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ امداد الفتاوا کی نکلی جی سنت تھی اس جماعت کی ہوشی. یہ سڑے بتاتا ہوئی جی یہ طرف تو حدیث کی نازلی دی ابل طرف تو فقہا علماء خبر ہی پیش کے نہ نہ دام حدیث تھے محکمات اس تو حدیث ہوئی کا نبی علیہ السلام سنت جماعت کی کڑی دی صحابہ سنت کی جماعت کی کڑی دی دا حدیث نہیں دی. یو صحابی ہوئی ما خام من میں دا اللہ پیغمبر پسیو کو زیتی کور تلان جماعت نا چی خلق خوارشو زم کور تلانم ماسخو تن من لا چرا لما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا نفلنو کی لگیا ہو دا کم جے کی کڑی سنت ام کور کی جماعت کی کڑی دی اور نفلن ام بے جماعت کی کڑی دی دا دید دور کی معاشرے تا او کمزوری تا چی خیالو کی نو زمون دا فقہا او زمون دا دیوبند دا کبیر دا خبرہ دیر وزنی دا او زمون دا معاشرے و ماحول سر دیر مناسب دا نو سنت دا ماخام اغبا متصل فرضو پسی کے متصل مطلب دارے چی دیر وقفی با بکی نکے ذکر مسنون باو کی مختصر دعا او بس بیا بس سنتو کی نوری خبری و بیاکو آخر دعوانا الحمدللہ.